وادو د زار شم انتظار د سړی وژني د اوږدو وادو د زار شم انتظار د سړی وژني په پخو وادو چې خپېږدي دغه کار د سړی وژني ورونه خاورې شو ټپې سندرې چرته یوسو په دې حالاتو کې د زړه خبرې چرته یوسو او څومره چې تا ته نږدې ناقراره به تېرېږي نوره څومره ای زما د سر خوړلې ځوانۍ عمره او اننګو ته څومره سترګې چې نږدې دي اننګو ته څومره سترګې چې نږدې دي رب دې تا راته نږدې کړې اشنا دومره او دا دنیا به دې په ښو لفظونو یاد کړي دا دنیا به دې په ښو لفظونو یاد کړي ته الفت له د فرهاد په شانتي عمره او ستا یاد سره مې زړه نه درځه ایره نه وه یاره او خو مخکې به ښه ډېره وه نن ډېره نه وه یاره رڼا د پښتنو او د پښتو نصیب کې نه وه رڼا د پښتنو او د پښتو نصیب کې نه وه تیاره به و خو دومره چار چاپېره نه وه یاره رڼا څنګه چې روژه الله اکبر باندې ماتېږي څنګه چې روژه الله اکبر باندې ماتېږي دغسې مې مینه په دلبر باندې ماتېږي او مین ورته په شان لکه اختر په تمه ناست وي مین ورته په شان لکه اختر په تمه ناست وي د دې ښکلو وعدې په مازدیګر باندې ماتېږي زوړ غزل لیکي چې هغه ویمه چې د اوږدو وعدو د زار شم انتظار د سړی وژني د اوږدو وعدو د زار شم انتظار د سړی وژني په پخو وعدو چې خپېږدي دغه کار د سړی وژني په پخو وعدو چې خپېږدي دغه کار د سړی وژني مین مرګ ته غاړې وځي خو د هجر توانې نه وي مین مرګ ته غاړې وځي خو د هجر توانې نه وي د جفا د زخرو خدې سم په جار د سړی وژني په پخو وعدو چې خپېږدي دغه کار د سړی وژني د انسان قتل حرام دی لږ په دې غور پکار دی د انسان قتل حرام دی لږ په دې غور پکار دی نه دا خبره نشته چې سرکار دې سړی وژني نه دا بیا ووایه خادم د انسان قتل حرام دی لږ په دې غور پکار دی د انسان قتل حرام دی لږ په دې غور پکار دی نه دا خبره نشته چې سرکار دې سړی وژني په پخو وعدو چې خپېږدي دغه کار دې سړی وژني د ښایسته بلا دې واخلمه سترګې بیا چې تورې نه کړي د ښایسته بلا دې واخلمه سترګې بیا چې تورې نه کړي
کلیوال حسن کې ګرځا یار سنگار دې سړې وجني کلیوال حسن کې ګرځا یار سنگار دې سړې وجني خادم شاه خادم پخپلا خپل قاتل د زړګي معاف کو خادم شاه خادم پخپلا خپل قاتل د زړګي معاف کو مناسب نه ددا چې ګناهګار دې سړې وجني مناسب نه ددا چې ګناهګار دې سړې وجني د اوږدو وادو دې زار شم انتظار دې سړې وجني په پخو وادو چې خپېږدي دغه کار دې سړې وجني یاد سره مې زړه نه درزا ایره نه وه یاره ستا یاد سره مې زړه نه درزا ایره نه وه یاره خو مخکې به ښه ډېره وه نن ډېره نه وه یاره ستا یاد سره مې زړه نه درزا ایره نه وه یاره خو مخکې به ښه ډېره وه نن ډېره نه وه یاره رڼا د پښتنو او د پښتو نصیب کې نه وه رڼا د پښتنو او د پښتو نصیب کې نه وه تیاره به وه خو دومره چار چاپېره نه وه یاره رڼا د پښتنو او د پښتو نصیب کې نه وه تیاره به وه خو دومره چار چاپېره نه وه یاره او ما سل مقالې ولوستې په خپل پښتون کلتور خو په ټول کلي کې ټال نه و او بیره نه وه یاره بیا ووایه ما سل مقالې ولوستې په خپل پښتون کلتور خو په ټول کلي کې ټال نه و او بیره نه وه یاره او زه مخکې خو په یو ټغر راټول نه وم خو واوره شمېره مې د ټوکړو دومره بې شمېره نه وه یاره زه مخکې هم په یو ټغر راټول نه وم خو واوره شمېره مې د ټوکړو دومره بې شمېره نه وه یاره د ظلم په چړو د غځېدلې مرۍ پرې کړې د رحم کلمه د زړه کې تېره نه وه یاره ټپې سندرې چرته یوسو چې غرونه خاورې شو ټپې سندرې چرته یوسو په دې حالاتو کې د زړه خبرې چرته یوسو چې غرونه خاورې شو ټپې سندرې چرته یوسو په دې حالاتو کې د زړه خبرې چرته یوسو او څومره چې تا ته نږدې کېږم دومره ځم له ځانه څومره چې تا ته نږدې کېږم دومره ځم له ځانه د ځان تکل کې به ځان ستانه لرې چرته یوسو ډېره مننه څومره چې تا ته نږدې کېږم دومره ځم له ځانه د ځان تکل کې به ځان ستانه لرې چرته یوسو او لکه سړی چې په خپل لاس په ځان چاړه راکاږي لکه سړی چې په خپل لاس په ځان چاړه راکاږي چینار ته چرته یوسو دا نخترې چرته یوسو لکه سړی چې په خپل لاس په ځان چاړه راکاږي چینار ته چرته یوسو دا نخترې چرته یوسو او اخر په څه چې مطمئن کړو ځان په څه وپایو اخر په څه چې مطمئن کړو ځان په څه وپایو چې زړونه چرته یوسو دا کنډرې چرته یوسو او چې اوده کېږو او ویښېږو په راحت او زیري چې اوده کېږو او ویښېږو په راحت او زیري دا مازدیګرې چرته دا سهارې چرته یوسو نوره څومره ناقراره به تېرېږي نوره څومره ای زما د سر خوړلې ځوانۍ عمره او اننګو ته څومره سترګې چې نږدې دي اننګو ته څومره سترګې چې نږدې دي رب دې تا راته نږدې کړې اشنا دومره او دا دنیا به دې په ښو لفظونو یاد کړي دا دنیا به دې په ښو لفظونو یاد کړي ته الفت له د فرهاد په شانتي عمره او څومره وس چې د اشنا رسې ناداره څومره وس چې د اشنا رسې ناداره ما به ساتي د هجران په غم کې هومره او لالا غزل دی وی څوک دې په ښو خبرو نه کړي اعتراف جانانه چې زندګي دې تر څو نه وه انکشاف جانانه او ما ته چې خپله پښتو غوره د الفت دې نه وی
ما ته چې خپله پښتو غوره د الفت دې نه وې ما به دې نه کولی خدای ګو اختلاف جانان او تکه په هر طرف دا ټوله نړۍ وګورې هم تکه په هر طرف دا ټوله نړۍ وګورې هم ما غوندې څوک به پیدا نه کړې په زړه صاف جانانه او چې خوشحالي دې په رقیب غم دې په ما انبار کړو چې خوشحالي دې په رقیب غم دې په ما انبار کړو پوهه دې نه شومه والله په دې انصاف جانانه او پکې به ټول عمر د خدای پکې به ټول عمر د خپله خدای تا غواړم پکې به ټول عمر د خپله خدای تا غواړم کړم که نفلونه تهجد که اعتکاف جانانه او دا سرخوړلې زندګي مې د صدمو ډکه شي دا سرخوړلې زندګي مې د صدمو ډکه شي څو قدمونه چې دې واخلم په اطراف جانانه او چې د کمسلو خوی کوي په بلا ماته دي شي چې د کمسلو خوی کوي په بلا ماته دي شي که په ښایست وي ښاپېرۍ د کوهقاف جانانه او لوړې جوړې به حالات درته سازګارې کړې خو لوړې جوړې به حالات درته سازګارې کړې خو که کوششونه دې په زړه کې و شفاف جانانه او لکه باران د په شکال یې په نادار پرزو کړه لکه باران د په شکال یې په نادار پرزو کړه رب دې نه نیسي د مینې په اسراف جانانه ډېره مننه